ม่ต้องไปที่เลยพี
sudah kan? Badan yang kerja. Wah, itu dua tema ya. Dan kemudian dikirim kami pasti dia. ټیلر زرا وسته دغه تا داونه سي غاب مې ولا خفن سي کار کا په دوا لا څو غل مې خو دا خبر نه ته ګوپرو کیمرې وای زوم دغه نه لري انور کیمرې چې لاګي هغه بشا ته سی ورته مخ کې برازي منډل لاندې لري